راشه هرکلی درته کوم ډېر تنګ شوی یم له خپلې زندګۍ دوکاندار مې په دعا کړلو دوکه ما د زهرو ترېنه واخیسته ګولۍ دوکاندار مې په دعا کړلو دوکه ما د زهرو ترېنه واخیسته ګولۍ جنازه مې خپله یوړه په اوږو مطلب یو مېړه د خپله شنه ډولۍ مننه جنازه مې خپله یوړه په اوږو مطلب یو مېړه د خپله شنه ډولۍ بسم الله الرحمن الرحیم فضل دیان اشنا ډیره مننه کوم د انعام جان او ترڅنګ نور یاران ناست دي د کیمرې په شا دي د دې ټولو یو جهان مننه چې مونږ نازئ مونږ له دومره مینه راکوئ او دومره بې کچې مینه چې څه انتهای نشته د مینې الفاظ او د مننې الفاظ را سره دومره نشته چې ستاسو پې مننه وکړو او فضل دیان اشنا بیا دې هم مننه بیا مننه بیا مننه او څو شعرونه به ستا دې مینهوالو ته ډالۍ کړمه چې د فضل دیان د پیج مینهوالو ته او څو شعره چې د یو بېللې مینې دغه به یادګار پاتې شي زه به د جنج له درشم ته مې جنازې له راشه په محبت کې د پښتو روایات هم به ساتو د کوره مه روزه خو خیر د دروازې له راشه او مرګي ته وایمه چې دغه شرط به دواړه کیدو یا به زه شپې له درشم یا راکره شپې له مننه مرګي ته وایمه چې دغه شرط به دواړه کیدو یا به زه شپې له درشم یا راکره شپې له راشه او څو شعره چې پروردګار اذیت کې ګیر یم زه د یو چا په محبت کې ګیر یم ستا د وجود خوشبوی راوستله زه د هوا په کیفیت کې ګیر یم ستا د وجود خوشبوی راوستله زه د هوا په کیفیت کې ګیر یم یو خوا مې مینه بل خوا مور ولاړه د انتخاب په حقیقت کې ګیر یم مننه یو خوا مې مینه بل خوا مور ولاړه د انتخاب په حقیقت کې ګیر یم او څو شعره چې مینه خرڅېږي دلته زړه خرڅېږي د مصر ښار دی بس هر څه خرڅېږي په دې دوکان مې د بارودو شک دی سرکار صاحب وایي چې رانجه خرڅېږي په دې دوکان مې د بارودو شک دی سرکار صاحب وایي چې رانجه خرڅېږي نن پنجابي راته جواب کې ویل زمونږ په ښار کې پښتانه خرڅېږي چې کم اخبار کې وي زمونږ جنازې هغه اخبار دلته کې ښه خرڅېږي مننه چې کم اخبار کې وي زمونږ جنازې هغه اخبار دلته کې ښه خرڅېږي او څو شعرونه چې د غوښې نه وو جوړې وو د پلاستیک لاسونه ټاټکی یې وړو پرې ما لیده د یو هلک لاسونه دغه بنګړي دې په مړوند کې په مزه شړنګوه هسې نخوک کې ځان له یاره خپل نازک لاسونه او دغه دیانه دغه د لرې سلام هسې رواجي سلام دی راشه راتو کړه رانه دواړه مبارک لاسونه مننه دغه د لرې سلام هسې رواجي سلام دی راشه راتو کړه رانه دواړه مبارک لاسونه ګناه یې رورو کړه خور ترېنه سورکې بوځي دې فیصله کې دي زمونږ د دې ملک لاسونه مننه ګناه یې رورو کړه خور ترېنه سورکې بوځي دې فیصله کې دي زمونږ د دې ملک لاسونه او بچیه ستا دارو زما په دغه لاسو کې وو خو افسوس پاتې شو زما نه په سړک لاسونه بچیه ستا دارو زما په دغه لاسو کې وو خو افسوس پاتې شو زما نه په سړک لاسونه دا رواجونه مې بس یو نسي فطرته درنه ونیسه داسې مې لاسونو کې ته کلک لاسونه او څو شعره چې ځان مې ځان کې نه و ژبه مې درنه وه ټوله شپه مې د لالي بنده شمېره وه بېلتون سوه د مرګ خولې ته یې نږدې کړم مینه سوه خو بس ټوله حادثه وه ستا که جنج په ښه مستۍ کې تېرېدلو زما هم په ښه مستۍ کې جنازه وه قربان ستا که جنج په ښه مستۍ کې تېرېدلو زما هم په ښه مستۍ کې جنازه وه
د سګرټو لوګی مې ځان ته ګډولو ښه په سور کې ورته ناست وم نیمه شپه وه یو خوا غم خو د جانانه د ډم زوی و بل خوا شپه هم لنګه شوې وه اوږده وه او هوره هم وه پکې مخکې نه ولاړه دا جنت وه که دا ستا د کور کوڅه وه ځان مې سم زرې زرې فطرت ته راوړو میکده کې یاده شوې مې هغه وه نور څه